بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو په خیر نن د شنبې ده روان مریس کال د مرحومیا تلسما د 2013 میلادی کال د جنوري اتمه په سر کې د تو مهم خبرونو سره ټکی د حامد ګیلانی څرګندهونو ته خبر كون نه وکټه یوه حقیقت وجود داره او چې لا وجودی پخلاوي حمايت است د خلکو د بيګنښت شکه په وجود رهبران شته و حمايت دو رهبرانو پر ټاکنو د روانولان جوس یوره په عمل بطریق افتنې انتخاب او باه شککش مزل انتخاب قلم دوت او د چین په سمندر کې د لادرګه کاسانو پلاتنه دغه خبری ټولګه په هم حاله توګه پاریانار یا ننوز او دغه راستونی زو رسنوی کې ګوري د خبرونو تفصيل زاس ماریلا یا باسینم د حامد ګیلانی د هغه خبرو په خبرګون کې چې ویلي دي د وسلوالو طالبان او رهبران په افغانستان کې دي اجرایی رئیس ویلي دغه دول سرګندونکو د اشخاصو اعتبار ته زیان اړوي د ولی سي جرګې شمیرغړې د مهاس ګون پر رهبر سید حامد ګیلانی تور لګوي چې د پاکستان استخبارات او تا جاسوسي کوي د ملي مهاسګوند رحبر حامد ګیلانی دوه ورځې مخکې لا قومي مشرانو سره په خبرو کې ویل چې دا وسله واله طالبانو زیاتره مشه په افغانستان کې دي د حق د سرګنداوني د حکومت لغبرګون سره مخ مخ شوی اجرائيه رئیس د دول سرګنداوني بې مسولیته غني او وی چې د دول خبري د اشخاص او اعتبار ته زیان روي <تصفح> در حمایت از طالب در بیرون از کشور وجود رهبرانشان و حمایت از رهبران و دیگر اینا واقعیت نیست که ما ای را کار کنیم و به شکل دیگر به خورد مردم افغانستان بدیم و باز ازارات خلاف واقعیت ها باشه او اما اعتبار کسایی را که بحث میکنند در مورد زیر سوال قرار دا په داسې حال کې ده چې د امریکا د استخباراتو رئیس ویلی چې په پاکستان لا هم د صغدري ظلم لا تر لاس نه دی اخیستې چې په وینا یې دغه چاره کولې شي په پاکستان لجې دیستونز سره مخامخ کړي we see the pakistanis continuing to provide support to the us in the war against al qaeda and the pakistan tawayu che la tragro da lo mathad ortadaman lo nadei wo pakistan ta fursat warku che da tragro pa khilaf jigi kam ra waqi د افغان استاندې ملي امنیت چارواکو هم ده حامد ګیلانی دغه سرګندونې د ملي ګټو په خلاف ګړنلې خو په ولسی چرګه کې خبرګونونه ټول متأسفانه تاسو نه هاي تروريزم در پاکستان است اما ما تاسف میکنم چې مومن صنای اسبق افغانستان او سخنگوی آیسای پاکستان میشه سخنگوی طالبان میشه ما ای ضعف استخبارات مو را نشان میته ټول دنیا ته معلوم ده سه مخالفین څوک حمایت کوي لکم که سرچنه چيرته مشرانې چيرته دي مګر متاسفانه د ایزارات کول ساغه په افغانستان کې نه پیغمس د چاپلوسي نه نه پیغمس د کوم جاسوسي له نیګا نه وا ایلاتي څو سده د سرګندونې کړل حکومت اسناد باندې د سرګندونې کړلې او ورسره حق چې امریکا په پاکستان فشارونه ډیر کړل اسلام اباد له پاکستاني وروخته چې له دوه اویاس ساغ دري زوډانو سره مالی ملاتړونه کړی دلته افغان چارو کې هم کېلمند دي چې په پاکستان د امریکا فشارونه به د دی, دی لامل شي چې د ترګرو لملا تړه لاس واخلې د ټاکنو څارونکو بنسټینو وایي حکومت په خپل منس کې پلان جوړه او ټاکنی یادا وتلنی دوی وایي رواني سیاسي شخړې خایي د ټاکنو د ځندول لپاره یو پلموي حکومت به وایي سیاسي لنجو په حکومتي چارو مثبت او منفي غيظ پریخي ربانو سیاسي لاندو په پا راتلونکو پارلماني او د ولسوالیو د شوراګانو په ټاکنو سيوري غړولې دي د ټاکنو چارون کې ما څوونه وای چې حکومت په سياسي لاندو کې ښکیل دي او دا سبري چې د ټاکنو بهيري علایاد وته لیدي بي سری مو ور ته اتباه پيدا وکونه فردا روز به همي تشنجات سياسي وګورئ چې اي عامل په طريقه ختن انتخابات او به ها شکښندار انتخابات قلم داد وخت شو چارون کی باندې ټټونه وایي چې حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسون د ټاکنو لپاره هیڅ تیاری نلرې دوی په دې باور دي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسون لپاره د کمشنر د غوروي کمیټه ګمارل هم یوه نشي حرکت دی baseX ولایت بلخ baseX قندار او ننګرهار را جمله چالو شوه چې نو خپله مصروف میسازند و اجنده اصلي کې اوردن اصلاحات کليدي او جرف است متاسفونه پاس مونند نو توجه بري برګوزل انتخابات صورت نه میګر لبلې خو د حکومت سیاسي مخالفین وایي چې حکومت سره اوسه غوړي راتلون کې ټاکنې د سنبالکړي چې د حکومت ته خوخي کسان په پارلمان کې لارو عمومي حکومت میخې د راتلونکي انتخاباته مهندز شوړه راشته وشه او کسا یې راکې میخې انده د پارلمان په شکله مهندز شوړه شامل پارلمان بشوځه او هم ژوند دري اسد جمهورۍ روان لانجو او د ټاکنو لپاره پیکه تیارې او افغانان هم اندخمنکړي او فکر کوي چې خوای ټاکنې تر سره نشي واکه ست مګی امیر رقم واشه دغه هیڅ راي نه دی مې باهمه باورمن نه سم چېرې کینو اعتبار خو د جرح سره حکومت وایي چې د ټاکنو لغ خپلواکو کمیسیونونو سره پهره برخه کې همکاري کوي او ټینګار دی دی چې ټاکنې به په خپل وخت کیږي شاید ترشهای سیاسی و اختلافات سیاسی هم همستې چې در هر دو بوت هم تاثیرات مثبت راشهید بودیم او هم تاثیرات منفی را دکلڅوی چې د پارلماني او ولسوالی شوراګانو د ټاکنو لپاره عملیاتي چارې پراتهونکو کی همال میاشت کې پیل شي خو څارونکو په دی باور دي چې د ټاکنو لپاره تیاری کمزورې دی کم او خای ټاکنې وځندېږي د کورونې چارو وزیر وایس احمد برمک د حکومت اوه محمد نور زرمنز د منزګړی ثوب لپاره په بلختم لاله د بلخ ولایتي شورا رئيس او غړي وایي خغلې برمک چې د یک شنبي په ورځ ناوخته مزار شریف ښار ته رسیدلې لاطا محمد نور د بلخ امنيتي مسولینو او سیمهيزو شهرواکو سره خبرې کوي څو لامنيتي ځواکونه د لیدنې په ترڅ کې د ارګو او تا محمد نور ترمنځ منځګړې تو به هم وکړي د دې پوینې د دغه هلو ځلو مخه د سیاسي ک شالو لعمل پر امنيتي وضعیت دبد اغیز مخنی وایي د اټو محمد نور او ارک ترمن د نن ورځې یو دوام د کورنیو چارو وزیر اړکړی چې بلخ توله شي د بلخ ولایتي شورا وای چې وایس احمد برمک د دغف سفر پاتراسکي د اټو محمد نور امنیت مسولینو او نورو سیمایزو چارواکو سره لیدنې کړي دي د بلخ ولایتي شورا رئيس د خغلي برمک دغه سفر مخه د هواد په شمال کې لميشتو زوکو نو لیدنه او هم درز د بولس مشري مني او خغلي نور ترمنځ د راولاړ شویو کشمیر کښونو کې منځګړتوب ولي هغه وای په همدې لړکې د کورنۍ چارو وزیر با اته محمد نور سره خصوصي خبرې اترې هم کړې دي دیدار اپخای برمک دو پهلو داشت یکیش کې دیدار از قوتای نظامی زون شمال و منصوبان امنیتی مربوط به وزارت داخله داشتند که این محور بود و محور دومیشان روی ماموریتی که در قبال قبول استفای آقای نور بود و اینا ماموریت داشتند که از طرف دولت وحدت ملی در اینجا آمده بودند که روی محور صحبت بکنند امدارزه بلخ ولایت شورغړی هاشم عزیزی وی په پیاوړي اٹکل سره چې وایس احمد برمک اته محمد نور ته د ولسمشره تازه پیغام راوړی وی وزیر صاحب داخله پیغام از طرف ارګی ریاست جمهوریت داره او ور با والیسه محترم بلخ شریک میشدن ته انوس صحبتو پشت دره بسته صورت گرفت او جزئیات به بیرون کس نه دادا په ورته وخت کې د بلخ امنیه کمندانی د امنیت آمر وای خغلی برمګ د سفر پټرس کې له امنیه کمندان د وسوولو پامید او امنظم لقمندان سره هم لیدل دي په جمع از مسئولین پولیس بلخ غټه راغوري زوبعت کړل تماما استراتیژی او د برنامه کاری شونه کې یې نو چی پلانونه درن د در سالایو باندی او د جریان مدیریت شون در د وزارت امور داخله برنامې بسیار خوب او روشن وځي داستند چې از طرف منسوبین پولیسې پالアルバچا بڅرډونی او فضیلایي شو او پذیرفته شو د بلخ ولایتي شوراغړي تمخې چې د قرنني چاروزير او اته محمد نور ترمز د خبر او اترو په پا پایلې کې ما د ارک او خاقلی نور ترمن سیاسي ناندري په سولېځ ډول حل شي ایزرائیری رئیس عبد الله عبد الله د برېښنې تذکیرو ځنڈول پر زایګام بولی وایي د تذکیرو په حق له باید د خلکو قنعت ترلاسه او بیا یې ویش پېل شي عبد الله وایي همداوز د حکومت او ملي شورا ترمنځ د برېښنې تذکیرو پر حقوقي سیاسي او قانوني اړخونو جدي خبري روانه دي د برېښنې تذکیرو ویش ځنڈول شوی او اجرایی رئیس عبد الله عبد الله وایي چې د تذکیرو د ویشلو ځنڈول یو پر ځای ګام دی د عبد الله په باور حکومت ل ملي شورا سره د بریښناي تذکيرو په سياسي، حقوقي او قانوني اړخونو جدي خبري کوي چې تر موافقه ورس ته بي وي شپیلشي. البته خيلي په راستو صورت گرفته، دفي له بجاست او فقط زماني او ورځ خاط چوت کې مړدي قناعتي مردمي افغانستان په شان. دا هغه په باور د بریښنایی تذکیرو پاکل په پا ملی کچه خبر راتورتا ارتياده کس هم د بریښنایی تذکیرو د اداري مسولینوی چې دا غه بهیر هیڅ ډول قانوني او حقوقي ستونزنه لري خو لا هم په ملی شورا کې د افغان کلمې په حق لا موافقه او مخاليف نظرونه نشته دي فرد اوله مملکت درې کشور بشترین مسولیت در ایجاد نفوق و تفریقی قومي داره مخالفت با هویت زدایی اقوام دیگر است په جواب جا کردن یک واجب به جای نوامی اقوام دیگر و یونیفورمیزه کردن مردم افغانستان زیر یک هویت د بریخنې تذکیرو د اداري مسولین بیا د ولسمشر لخوا د تذکری اخیستو ته پته مدي چې ورپسې به خلق ته دغه تذکیرو ویش پهلشي دا غیداروي چې د بریښنای تذکیرو په هکله قانوني او حقوقي ستونزه نشته او مسولین یې ټینګار کوي چې د هیڅ ناروا غختن به ونه منی هیڅ کومه خواسته غیر قانوني رما لபை ګفته نمیتونیم او په خاطر خاصسای غیر قانوني ما نمیتونیم پروسه بزرګ ملی لا متوقف وسازم تا کلشي واچي د بریښنای تذکیرو ویش تیرونه پهل شي خو د نصرګندو د دلیلو لقبل دغه بهیر وزندې د دغه ټولو کاشلو په منځ کې اساسي قانون ترخه لاندې دی د پښو خبریالجان او حقوقپوهانو ټولنې په ګډه ارزوونه کوي چې د اساسي قانون له توشیرې حصے دغه قانون څلور نوې مادې تر په وړاندې شبېری د دوی پارځونې کې راغلي چې د قانون لزینو مادې څخه وسلول مخالفینو امنیتی ځواکونو او حکومتي چارواکو ډېر سرغړاونې کړې دي د اجراییه سات جوړېدل د ټاکنو ځندول د ملي شورا د غړو د کار دوام او د سرپرستانو خو د وزارتونو اداره کول قانون څخه د ملي والی حکومت د سرغړاونو تر ټولو ستر یو کار به لګې خول شوې دي داساسي قانون د عملي کې دوه او سرغړون په حق له د پښو خبري ارژانس او حقوق پوهانو د ټولنی غړ ارزوونه د هیواد په څلور دي شولایتونو کې شوي او په دغه لړ کې له اتسوه اتنې کسانو سره مرکه شوې دي په دغه ځونه کې رغلي چې د اساسي قانون د وګړو د حقونو او امتیازاتو زیاتره مدي نقص شوې دي وظایف او مکلفتای کې صلاحیتا محدود میکنه دایم وخت نقض قانون اساسي وجود داره د پلمني ولسوالي شوراګانو د ټاکنو زندول د حقوقي بنسټونو ناقپلواکي او د سترې محکمه د اعلی شورا د غړو د کاري مورې غزيدل عدلي او قضايي بنسټونو تداخل کول لا سره ساي د کاري وکونکو څنګه وڑا استفادہ د حکومتي چارواکو د شتمنیون نسب تيدل له مجرمینو سره ناوړه چلند حاګټکي دي چې په 34 کلونو کې د اساسي قانون څخه د سرغړوونو پتوګا سپ چوي دي دولت باید د خپل واکماني سहा یه کی نو د افغانستان پروتول قلمرو کې ائمال کی د ملیواله حکومت حمله قانون څخه د سرغړونی نیو کې مخامخ دي د اجراییه ریاست جوړښت د پارلمان د غړو د کاري مودې غزول او د سرپرستۍ دوام هغه ټکی دي چې د ملیواله د حکومت په دوران کې له قانون څخه د کارا سرغړونې پتوګه یا چوېدي مې په زیرو متأسفانه در پاره یی از موارد راهنمودهای قانون اساسی عملی نشود افغانستان اساسی قانون په 12 فصلونو او 112 ماده کې په دالیا 72 ایال مریس کال کې تسویف شو د افغانستان د ولسمشره دیم رسیل سرور دنه شو چې د سیاسي ګټو تزاد د سیمه ده ودو نو لخوا بحران ته لمن وحل شخصي ګټو ته لمړیتوب زور وکی او مافیايي کړی د اساسی قانون څخه د سرغړون اصلي عاملین ګني افغان څنګهړو ځواکونه په 13100 کې د سختري ځو د نابودولو لپاره 15 سو عملیات کړيدي مسولین وایي په دغو عملیاتو کې لشک په ډیر طالب او دایښ وسلوال وژل شوې چې د هغوی لاسوګونه مرکزونه هم نړیدلې افغان څنګهټي ځواکونه او کوماندو سړتې دي افغانستان د رواني جګړې ډیر پیچلې عملیات پر مخ وړي د زنګړز و کونو په اردو د هه وات په طواله ولایتونو کې دایمي اډیلري او د سخدريزو په زپلو پوښتې تقریبا د حدود 14 ولایت افغانستان قرارګاه دایمي ازينا هستند و ماعزمی 14 ولایت افغانستان در سرتاسره افغانستان نظر به تعدیدات وظایف خود را پیش میبریم دغه قوله ورته قمندان وای چې سارتی رویه یوازي په تیرول 162500 عملیات کړي چې لشک په ضروري طالب او داعش وسلواله وجليدي منګه یو سل ووټ سل وخت ځنګړی عملیاتونه جوړ کړي 8101 نفر دښمنو په شمول داعش اساف المعربه خارجو ازباینوبوري بشه په می ترتیب 3285 نفر ازینو زخمی او مجروح شولند کصف المعربه خارج شولل افغان ځنګړي سرتيري ويچه مورال یې غښتلي او د جګړې مهارت له دوی سره دی مردما افغانانستان مردما نجیب بشري افغانانستان مطمئن واشن کې نیروي ویجا او کوماندوها شب او روز در تلاش استان کې تامین امنیت وکړن دښمنانو زبون مردما افغانانستان را از بین ببرن درسای مو فلم په ستو بشور بالا او اعلی وېت منونه بر مردما افغانانستان مېتیم که مو سره د مردمو افغانان در خدمت شې د دفاع کول میتونیم افغان دولت پلان لري چې د ځنګړو ځواکونو شمیره دوا برا برابر کړي او په هو وسلو او په ځوی وسایلو یې سمبال کړي بیا هم خړ خلاص دا هم څو بهراني خبرونه چې پیلې د یوې چینایي بیړۍ له خوا د ایران د وین نفتی بیړۍ په نخښه کوله پاړه ده د امریکا سمندريز واک د تیلو د هغ ټانکر په عملیه کې د پر لټنې په عملیاتو کې برخه واخیسته چې تر ټانکر وروستي او اخستې دي د تیلو دغه ټانکر د چین ختیځ ساحلونو ته نګدی ل یو بار اورون کې کخته سره ټکر شو تر پیخي وروستا د ود ايش کسن طریق تام شول چې ډیریه ایرانيان دي د امریکا د متحده ایالاتونو سمندريز واکونو نن د جاپان له کيناو سخه خپل یو الوتکه وليګله سود چين جنوبي كوريا له هغه کاخته او الوتکه سره ملګري شي چې د لټون په چارو بوخت دي د چين د ترانسپورت وزارت پرون وویل چې د وړمې ورزي نا وخته تر ټکر اوروست په تریتم شوی عملکه دیش ایرانيان او دو بنگلاديشان شامل دي پوهه ملګرو ملتونو کې د امریکا سفیر نيكي هېلي ویلي چې د شمالي او جنوبي کوریاګانو د لوړ پوړو مشرانو مذاکرات د امریکا لپاره ښه خبره ده خو هغه خبرداري هم ورکړې چې شمالي کوریا اوس اهم نړۍ ته خطر پیخوي هغه هېلي د ای بي سي ټلویزیون تاب خبرو کې وویل د یو ډیر خطرناک حالت دی امریکا با په شمالي کوریا فشار ته دوام ورکړي نېکې هېلې وویل چې امریکا د شمالي کوریا د تباکولو ورتیا لري حقيقی وویل چې کچيري کیم جان اون په امریکا د اټومي حمله فکر وکړي نو دا به امریکا نه بلکې شمالي کوریا ویجاړه کړي د شمالي کوریا مشر ویل چې د اټومي وسلو ټکمه د هغه پميز د اوداچی د هغوی توغندي د امریکا د وشتلو ورټيالري ټرمپ د کیم اون دغه بیانته په خپل ټویټر کې سخت ځواب ورکړ او ویل کل چې هغه هم د اټومي وسلو ټکملري او د هغه ټکمه د شمالي کوریا د ټکمنه لوي ده او کار هم ډیر کوي د خبرونو دوام په وړاندې یو аваريانه اوسګه کوي د افغانان بانک مسولین وايي په هیواد کې روسيوسي اساسستون زو د افغانه ارزښت سره ضرب ورکړی دی دوی وکړه حالت دوام وکړي خای نور حملې اقتصادي په لاره افغانان زیانمن شي د شاهزاده سراي د صرافانو ټولنې مسولین بیا د افغانان بانک د افغانه ارزښت په نه پاملرنې تورنوي جزئیات یې د اسلم حجاب په ریپورت دا بهرانه او آثار او پوړاندې ورځ تر بلې د افغاني ارزخ لا لا سور کول تر ټولو ټکان ورکون کې دی او په قیمتونې هم منفي اغیزه کوي دا افغانستان بانک رئیس هم نه چې افغاني د دا ډالر په وړاندې خپل ارزښت لا لا سور کړي خوایي چې د دې موضوع یو لامل په روسي دوه میاشتو کې په هیات کې سیاسي بي سباتي ده افغانستان بانک مسؤلین او وای د آزاد بازار د قانون لمه خې دوی په بازار کې د مداخله حق نه لري خو بیا هم قیمتونو د کنټرول لپاره یې خپل حسی کړی دی دوی وایي د رواني میاشتې لپاره یې لای را هیڅ تر اوسه 1.1 یو میلیون ډالر مارکیټ ته وړاندې کړی دی کې تشانو چې سيکه د مو پیدا شو د افغانستان مسؤل مستقیم بل لفتن نه رخصارست مستقیم مسؤلیت دره بنان تشانو مسؤوله ایجاد پرابلم برای توده های میلیونی افغانستان است اگر نرخو بلل میره نرخ اسعار بلل میره ی خودش نمایه دگی از حالت بسیار بد اقتصادی بگره د کابل د شهزاده سراي د صرافانو د ټولنی مسولین بیا د افغانستان بانک تورنوی چې د افغانی د ارزخ د ساتلو لپاره هیڅ پام نه دی کړی نو زکه قیمتونو کی بدلون راغی چدوې پړ د افغانستان په بانک اچوی بی خبری د افغانستان بانک و سیاستی کی باید پل افغانی حفظ شوه همو ارزشش حفظ شوه و ای هم یکیز عوامل هسته که د افغانستانبانک فروشات خوده د ای оخر کаم ساخته سره له د دې د لار په وړاندې د افغاني ارزښت په رالو وېدو خلک اندیښمن شوې دي خو د افغانستان بانک وايي پر وان مالی کال کې نګدي نیم میلیارډ ډالر یې سپم ماکړي او وايي اته میلیارډ ډالر ذخایر لري او زیاتویچ د سیمه د هیوادونو په پا پرتله افغاني لا هم خپل ارزښت ساتلی دی د افغاني په وړاندې د بهرنۍ پیسو بې یو امریکای ډالر او بیا افغاني چلوېخ پوله یو یورو چلوره تیافغاني چلوېخ پوله د امارات یو درهم نو له سفاني لاس پوله زر ايراني تومان شپږه افغاني چلوېخ پوله زر پاکستاني کلدار شپږ سو پنځه ویش افغاني او زر هندي کلدار یو زر یو سل شلفغاني د هوا حالات ابا داټ کلمخه په کابل کې آسمانی موریز زيده تودوخل وړه درجه لاستيټه منفي څلور هيرات کې آسماني مال مرده تودوخل وړه درجه نه ټيټه منفي څلور مزار شریف آسمان نمال وريزه تودوخل وړه درجه نه ټيټه منفي یو وا غتیز یال اربات خار کې آسماني موریز زيده تودوخل وړه درجه ولستيټه درې کندهار آسمان موریز زيده تودوخل وړه درجه 15 لستيټه یو وا وغزني هم آسمان شين نه تودوخل وړه درجه ته ټيټه منفي 15 पार के हम तो खबर उन पाए